يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لتنقضن عرى الإسلام عروة عروة كلما انتقضت منها عروة تشبث الناس بالتي تليها، فأولها نقضا الحكم وآخرها نقضا الصلاة، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. اشاعة التوحید والسنة ضلع خیبر ملګرو ته په دې عظیم الشان اجتماع باندې په دې عظیم الشان مرکز کې د زړه د کومې نه مبارکي پیش کوو. الله تعالی دې تا ګودو ویل او اوریدل په خپل دربار لا یزال کې قبول او منظور کی. یو دا مقام او دا ځای چې مونږ کې نو دلته لوی لوی شخصیات او مونږ ته هغه خپله د علم غیږه بیا بیا را یادیږي. یقیني خبره ده چې د دې دیوالونو یو لوی عزت دی. د دې دیوالونو په مخ کې هم مونږ له بیان کول مناسب نه دي. د لویو شخصیاتو بیان زمونږ د بیان د پاره ودرول او د لویو شخصیاتو انتظار دا هم مناسب نه دی. او د ملګرو حکم او اصرار دی. یو چند گزارشات هغه پیش کوم. اسلام، ایمان، قرآن دا رڼا ده. الله نور السماوات لتخرج الناس من الظلمات إلى النور وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله تعالی نور دے دنیا ته نور را لګل دے او منیر پیغمبر دا رڼا او دا نور دنیا ته تقسیم کړی دی. او مسلمانان چې دي دا د نور تابعدار دي. په قیامت کې به آواز کوي ربنا اتمم لنا نورنا. او د دې آواز دا دی چې آفتابم غلام آفتابم هماز آفتاب بگویم نشبم نشب پرستم که حدیثی خواب بگویم. د دې آواز، د دې کردار، د دې گفتار، د دې عمل، د دې قیادت، د دې سیادت، د دې معاشره هغه ټوله د رڼا ترجمانی کوي او دې پر رڼا کې دي. د رڼا دشمنه تیاره ده او د رڼا دشمن خاپیرک دی. د رڼا دشمنان، د اسلام دشمنان هغه نه غواړي چې دوی په رڼا کې پاتې شي او هغه دا ویلو، دا اراده یې کړې وه. د تیارې لیډر او د تیارو مشر دا ویلو لأقعدن لهم صراطك المستقیم، چې زه به دوی ته په نیغه لار کې ستا کینم چې کومه د رڼا لار وي هغه به دوی ته زه تیاره کوم او دوی به نه پرېږدم. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم منګ او تاسو د هغې خطراتو نه خبردار کړیو چې مخالفین کوشش کوي. قرآن کریم منګ او تاسو بار بار خبردار کړیو
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. دا غي مهنت خواری د اغیارو په مسلمانانو باندې دادا چې دی مؤمنان پاتې نشي. ان تطيعوا الذين كفروا فريقا من اهل الكتاب يردوكم بعد ایمانكم کافرین. اغی نپریک دی مسلمانان پرانا کی قرآن کریم منگا او تاسو خبردار کړیو. بار بار منگ تویل شوی دی لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. پیرنگیان انگریزیان او یهودیان اغا یاران مجوڑوی. لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء. زما دشمن او خپل دشمن اغا یار مجوڑوی. دا اللہ تعالی سره د ایمان دا اللہ رب العزت سره د دوستای دا تقاضا دا چې د الله تعالی دشمن سره دی دشمنی وکړي شي. دا اللہ رب العزت دشمن تر دشمنای په نظر باندې وکتل شي. الله تعالی من خبردار کړیو بیای من ته اعلانات کړی دي او دای من ته ویلی دي چې ان تطيعوا الذين كفروا يردوكم على اعقابكم. کتاسو د دې په قدم روان شوي په اسلام باندې پاتې کېدل نشي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام منگا او تاسو خبردار کړیو حدیث قدسی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لا ینال رحمتی. اللہ تعالی فرمائی لا ینال رحمتی من لم یوالی اولیائی ولم یعاد اعدائی. چې زما رحمت آغا سوک نشی حاصلولی چې زما دشمن سره دشمنی ونکی او زما دوست سره دوستی ونکی. دا اللہ تعالی دا دشمن سره دشمنی کول دا دا ایمان حصہ دا. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقى. دا اللہ رب العزت دا دشمنانو نا بایکاٹ کول. دا اللہ رب العزت دا دشمنانو دا اعمالو نا دا دشمنانو دا اخلاقو نا دا دشمنانو دا قوانینو نا دا غین بایکاٹ کول. دا دا لا الہ الا اللہ نیم برخه دا. یو لا الہ دی او بل الا اللہ دی. دا لا مطلب دا دی چی بلا الہ ما لا کن. دا پلام دا لا الہ بانی دا اللہ رب العزت پا مقابل دا اللہ رب العزت پا مخالف سوکوی او سوی پاگی بانی کرش راکا گا او اغا ختم کا سنم کا دا ہے جہاں اور مرد حق خلیل. یہ نکتہ وہ ہے جو پوشید لا الہ میں ہے. دا اللہ رب العزت مقابلہ کی دا غوخی بطراتو دا گٹی بطراتو. دا اللہ رب العزت مقابلہ کی عزیز ولی راتلا خیل راتو. دا اللہ رب العزت مقابلہ کی خور راتلا. دا اللہ مقابلہ کی وطن راتو. دا اللہ رب العزت مقابلہ کی قومیت و قامیت راتو. دا اللہ رب العزت مقابلہ کی لسان او لسانیت راتو. اگر طول د خپو د لاندې کا او دا اللہ رب العزت امانا. حدیث مبارک تی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائلی دی لا یبلغ احدکم ذروة الایمان. تاسو کی اس یوتن د ایمان غنڈائی تا د ایمان رفعت تا نشی رسیدلے حتی یکون الناس عنده مثل الابائر فی جنب اللہ. تردی پوری چې د الله رب العزت په مقابله کې دا ټول مخلوق دته هیڅ کار شي. حسن بصری رحمه الله تعالی فرمائی حق علی من عرفه اینکر علی کل من سوا. چې چا الله پیژندل دی چا په الله رب العزت باندې ایمان راوړل دی په دا واجب دی چې د الله تعالی د مقابل نه د الله رب العزت د دشمنانو نه بایکاټ وکړي. دا اللہ رب العزت د دشمنانو نه بایکاټ ایمان دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام منگا خبر کړیو چې مقابل ستا دشمن د ایمان دشمن د قرآن دشمن هغه بستانه ایمان څنګه اخلي او په کومه طریقه باندې به اخلي. اسلام نه اخلي په کومه طریقه باندې به اخلي.
شروع به د کم ځای نه کوي او اختتام به په کم ځای باندې نو تعالی کم ځای کلک نیول پکار دي د کومو څیزونو خیال د لساتل پکار دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی حدیث مبارک تے لا ينقضن اور الاسلام عروة لا ينقضن لا تنقضن اور الاسلام عروة اسلام با کڑای پا کڑای ماتول شي پا دما دما باندې با خلق ستاسونا ایمان و اسلام اخلی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی كل من تقضت منها عروة تشبه الناس بالتي تليها چې کله خلق او اغیار د دې مسلمانانو نه یو کړای واخلی او یو کړای تینا ماته کی نو تشبس الناس بالتي تليها نو خلق با په بلی کړای باندې مونږولې ولګي وې ز خیر دی چې دا یو ورانه لاړ نو لا دړ دي شي داغي تلی فکر باندې کوي خلق او خلق بر دی فکر کوي چې بل رانه وانخلی دا غتلی چې کمه تینا غستی دا داغی فکر با نکی او چې کمه ورسره دا نو داغی فکر بی وسره چې دارانا وانخلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اولها نقضا الحکم اولنای کړای چې اغیار ماتی او د اسلام اولنای کړای چې ماتول شي نو هغه د حکومت د اسلام هغه د حاکمیت د الله چې د خلکو په نظر کې دا وګرځول شي چې الله رب العزت د جماعت او د مدرسې الله دی الله د بازار الہ نه دی الله رب العزت د پارلیمنت الہ نه دی دا دویت تے سنویت تے اللہ رب العزت فرمائلی دی لا تتخذو الہین اثنین دو خدایان مجوڑوئی چی یو خدای دی جماعت تے او بل خدای دی بہر زندگی دی نا مکمل ادخلو فی السلم کافا مکمل دا اللہ رب العزت شام اسلم وجہکا للدین اقیم وجہکا للدین حنیفا اسلم قال اسلمت لرب العالمين ان الدين عند الله الاسلام اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين تبيانا لكل شيء ما فرطنا في الكتاب من شيء تفصيل كل شيء الله رب العزت اسلام چرا لے گلنے نو مکمل د ژوند نظام را لے گلنے او مکمل دستور الله رب العزت د حیات را لے گلنے اغیار اغی اولنے کوشش دا کئی چې د مسلمانانو نا حکم د اسلام لري کی چې دا شعبه اسلام مفلوج کی د اسلام دا شاخ چې دی نو دا کمزور کی چې اسلام کې حاکمیت او حکومت نشتا بس حکومت چې دی نو الوطن للجمیع مذهب چې دی نو دا بس دار یو سړی شخصي معامله ده چې کم مذهب قبل هغه قبول کی او هر چې وطن دی او حکومت تے نو دا ټولو شریکی کار دی لا سیاست فی الدین ولا دین فی السیاسہ جلال پادشاہی ہو یا جمہوری تماشا ہو جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چانگیزی چھے اسلام او حکومت چی دین دا دی او بل نہ جدا کا دا اغیار و کوشش دے نبی علیہ السلام فرمائی اولوها نقضا الحکم اولنای کړای چې ما تول شي اولنای حمله چې اغیار کوي نو هغه په حکم د قران باندې کوي الله رب العزت د قران کریم حکمت ذکر کړی ان انزلنا الیک الكتاب بالحق لتحكم بین الناس بما اراك الله فاحكم بین الناس فاحكم بينهم بما انزل الله ولا تتبع اهواءهم افحكم الجاهلية يبغون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون فاولئك هم الظالمون فاولئك هم الفاسقون دا الله رب العزت دا الله تعالی کتاب قرآن کریم چرے
صرف او صرف تلاوت لا، درس و تدریس لا، تعلیم او تعلم لا، سرچ او ریسرچ لا نه راغلی، بلکې دا الله رب العزت کتاب چې دی نو دا د زندګۍ نظام دی. تو نه میدانی کی آئینے تو چیز، زیر گردو سر تمکینے تو چیز، آ کتاب زندہ قرآن حکیم، حکمت اولا یزالستو قدیم. قرآن کریم چې دی دا د مسلمانانو ژوند دی، د مسلمانانو آیین دی. لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم. اللہ رب العزت مومنانو تو ہوئی فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. کا مسئلہ کی مسئلہ رالا ستاسو اختلاف راگے، پا پٹی راگے، پا دیوال باندے راگے، دیوال باندے راگے، پا گاڑی باندے راگے، کم جوان کی ستاسو مسئلہ رالا فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ. حاکمانو تو ہوئی ان تحکمو بالعدل وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. چې تاسو فیصله کوئ نو فیصله په قرآن او سنت باندې کوئ. وَإِذَا حَكَمْتَ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ أَلَا لَهُ الْحُكْمُ وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ إِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه دا ویلي دي چې لات او منات ختم شو او دا نبی علیہ السلام دا لات بوت اونیو او زمکی لیر اخلاص کو، مناتی اونیو او زمکی لیر اخلاص کو. او نبی علیہ السلام فرمائل جاء الحق وزاق الباطل. نو نبی علیہ السلام دا ہم فرمائلیو چی حلق قیصر ولا قیصر بعدہو، حلق کسرا ولا کسرا بعدہو. دا اللہ رب العزت مقابلہ کی، دا موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کی فرعونو، دا ابراہیم علیہ السلام مقابلہ کی نمرودو، او دارنگی دا ہر پیغد عیسیٰ علیہ السلام مقابلہ کی طولوسو او ٹیٹسو. آغا خلقو دا عیسیٰ علیہ السلام مقابلہ کریو، دا نبی علیہ السلام مقابلہ کی دا غوخ آلیہ چیو نو آغاو یو قیصرو بل کسراو. نبی علیہ السلام فرمائل حلق قیصر ولا قیصر بعدو، حلق کسرا ولا کسرا بعدہو. چھ قیصرم ختم شو کسرام ختم شو. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. چھ کل قرآن کریم محنت کولشی او دا توحید و دا سنت دعوت ور کولشی او دا توحید و دا سنت آواز پورتا کولشی، باطل بی اثر نشی روچتولے او باطل بختمی. نبی علیہ السلام فرمائلیو حلق قیصر ولا قیصر بعدہو، حلق کسرا ولا کسرا بعدہو. نو مسلمانانو لا ددی شعبی کلک نیول بکار دی، ذکا اغیار کوشش کی، اغیار محنت کی چھ دا کڑا مسلمانانو نا مات کی، چھ ہر کلے دا مات اکڑا او حکومت ختم کو. دا مسلمانانو دا فکرنا او دا سوچنا دا خبرو یسلا چھ اسلام کی گینی حکومتم شتے، دا اسلام مفلوج دے، دا اسلام چھ کمدنو دا مصور سمارے دے. مصور سمارے جوڑاو سڑی لپوگا باندی نو ورطاوی لکای تکٹ کوئی لکای خبول کئی وی سر تکٹ کا. اغا مصور ورطاویل شیر بے دم شیر بے سر کس ندید، شیر بے دم شیر بے سر کس ندید، آ قسم شیر خدا ہم نافرید. چھ دا کم زمری لکای نوی او دا کم زمری سر نوی دا خوی لا چالی دل نوی، بلکہ قسم پا اللہ کدا سی زمری اللہ پا زنگلونو کے پیدا کروی. چھ کم اسلام مفلوجی پائی کی دا زندگائی نظام نوی، پائی کی دا جوان نظام نوی، پائی کی دا کور نظام نوی، پائی کی تدبیر المنزل نوی، پائی کی تدبیر مملکت نوی، پائی کی سیاست مدنی نوی. قسم پا اللہ کدا اسلام اللہ را لے گلے، دا اسلام اللہ نے را لے گلے، دا بیا خود ساختہ دا امریکی دا پیکٹرین پاس شوی اسلام نے. ان الدین عند اللہ الاسلام. پیغمبرانو دا دعوت ورکڑے اللہ تعبدو الا ایہ، پیغمبر دا دعوت ورکڑے ان الحکم الا للہ.
او دای ویلی دی چې ذالک الدین القیم د فیصله اختیار د قانون اختیار دا به صرف او صرف د الله تعالی وي عبادت او حکومت دواړه د الله کېدل دا لا اله الا الله نبی علیہ السلام وی اولها نقضا الحکم اولنای کړای چې ماتیږي نو هغه حکومت دی او حاکمیت د اسلام دی دیل زور ورکول پکار دی او دویم اخیری چې ماتیږي الصلاة واخر دعوانا